په پیښور ښار کې د افغان کډوالو د کډوالۍ کارتونه نیول کېږي. افغانان شکایت کوي چې د کارتونو د ویش په مرکزونو کې اسانتیاوې لږ دي چې له دې امله زیات وخت نیسي. په سیمه کې د ملګرو ملتونو د کډوالو برخې چارواکي دغه ستونزې منې خو وایي چې په نږدې راتلونکي کې به دغه ستونزې اواره شي. له پیښور ښار څخه زموږ خبریال عبدالحق عمري دغه رپورټ رالېږلی دی. په داسې حال کې په پاکستان کې میشتو افغان کډوالو د کډوالۍ کارتونه د دریو کالو لپاره نوي کېږي چې افغان کډوال وایي چې کله د کارت اخیستلو په نیت د کارت ورکولو مرکزونو ته ځي نو د زیاتو ستونزو سره مخامخ کېږي. مشکل ما اینه میاد بیادر که چهارون روز آمدیم خود ما محصول هستیم بیادر خوانده مسئله شوانده از دوب میان تا چهار شام دائمی دری مورد در سر بسر با این چیزی لازم خومات نلم بر ملاو شو او نراتا در کارت کم دقل آشو خود بیا پا پاکستان که در کدوال و لپار در ملگور ملتون اداره یو این او سی آر او در افغان کدوال و ریاست چارواکی دستین دیمالی او وای چی پراکون که وقتی با دستین زی حل چی زبون چی کم دفتر خلقم دم ده وی چی کم پر دی سنچرونو که ده مانیچنگ ده پارا دیم ده هم دی مشکلات آهیم ریپورٹ کردی دی اور من پر دی حق لیا نادرہ سر پر تماس کیو اور انشاءاللہ ده مشکلات پر کوششو کی جزر حل شی از 20 سپتمبر آواز یافته الا 28 سپتمبر 2011 ختم میشه و این چون این مراکز در ابتداست که آواز یافته شاید بعضی مشکلات های باشه. به یادونه ورده چه پتون پاکستان که در افغان کدوال و در کارتون و نویتی دو لپره تونگه سر یک مرکزون جور شده دید که دویشتی پا خیبر پا خون خواهی دید نوست محل پا پاکستان که آشار یا و میلیون ریجستر و یا میلیون پشافا که غیر ریجستر و خانان نشتی عبدالحق و مریض و لونیز که خور پاکستان. افغانستان باید لطرگری سر در مبارزی لپره چمتو سی دولت مشکل